اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتن کو ولاڑے ماں دا دریا سواد دا خیالی پگاڑا کم ایریا چی خٹ پورن بال الحیل شول گرا میرا ہیل پلڑے رہے دے سر آخ پسون کلی چی خشت کلی دا ٹول پسر باندھے چکم علاقہ دا پسین راڑن پائے بان ولاڑے آدھے وقت سیلاب راغلے دے پا خیالی کے دریا سواد کے او دا کم تاسو چې روبو دا لہر وینې نو دلتا په 2010 کې کله سیلاب چې راغی دا یې نرستو بیا ډېر وانې شو نو حکومت ټکرې جوړ کړې تا تاسو ګورئ دا کم ځای چې تاسو ښکاري دا پټي اوړل دی اوبو هغه ټکرې دا 2010 نه تر دا 2022 پورې صحیح وې خو بیا چې کله 2022 تئی سیلاب راغ نو اگے اگر ٹکر اور دلدا سلور ٹکر بھی داغا دینا دیجا پورے واسطہ ٹکر اور دے دی خبر مقصد داری چی اس سونا بارن ددرو بارن شو ددرو بارن سر جی کمی ابھر آئے پسین کے کم چل رہا لا نو 2010-2022 چل نہ رہو بہرحال سنا سو جی نو سرا ابئی و شائن دی ہو مقصد دا خبر داری چی دے ابود نروانے کو دے پٹی ترا لے دا پٹی اوڑو او بلا خبردار سیدھے سرا خواہ کے دے کو نہیں دی نو کچھ در دے ابو مخنیوی ہونا شو دے تو ٹکرے ہونا شوے نو دا سپیدار دا اونے تاسوی نے دے سرا خواہ کی کورو نہیں دی او لمبے دا خٹ بالو ہل دا پلے پیٹ کی دیو پسے میرا خیل پلڑے رہ دا ٹول سٹیپ پسٹے بائیں کورو نہیں دی نو کو حکومت دے باندھے سنا سو دے مخنیوے کو دے بانے غور نکو یعنی ٹکرے و تو نشوے یاد دے ابو رخ بل طرف تو آنڑو نو دا کلی با بو پل پیٹ کے رہشی دا خلق پارا دے جانا لال شیو خلق تل سکے چھ ڈیر عزم کے بوم دے سر ختم شی حکومت لپکارے چھ دے باندھے غور کی او دا دیر پارا پوری بندوبست ہو گئے پوری ایمرجنسی فنڈ دیر پاروی نو موجودہ حکومت لپکارے چھ دے باندھے غور کی او دا دے کلو نہ دا ابو والی جگہ چلے ہلکو تو ڈیر تکلیف تو پہ رکھی.